سلامونه ستړي مشه پام وکړی هدلسی می څخه یو خبر ته خیبر پښتونخوا کې د پوز په یو مرکز باندې وسلوال بريد شوی دی سیمایزو سرچینو ویلي چې په غلنۍ کې په دغه پوزي مرکز دغه بريد د جمعې د ورځې سهار وختي 4 بجې پیل شوی وو د سیمایزو سرچینو د معلوماتو له مخې وسلوالو کسانو د جمعې د ورځې سهار وختي خیبر پښتونخوا ایالت د مومندو مرکز غلنۍ کې د پاکستان پوز په مرکز باندې بريد کړی دی سیمه کې عیني شاهدانو ویلي په دغه مرکز باندې د وسلوالو بريد کوونکو لخوا د درنو وسلو د ډزو غږونه د دې سیمې څخه لیرې سیمو کې هم اورېدل شوي دي دغو شاهدانو ویلي چې ډزو له امله د دغه پوځي مرکز سره نږدې اور هم لګېدلی دی تر اوسه په دغه بريد کې د پېښ شوي ځاني زیان په اړه راپور نه دی ورکړل شوی د امنیتي سرچینو د معلوماتو له مخې په دغه پوځي مرکز باندې په بريد کې تر 4 پورې بريد کوونکي شامل وو د سرچینو د وینا له مخې د بريد په وخت کې په دغه پوځي مرکز کې دننه اور لګېدلی وو چې بیا د امنیتي ځواکونو لخوا مړ شوی دی د پاکستان پوځ تر اوسه د دغه بريد په اړه په رسمي ډول څه نه دي ویلي